دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو تورو کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستان سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمون چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو ګورئ د نور دوستانو سره هم شریکی چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. د لاس بنګړي دی په رومال وتړه شرنګ و نکړي، د لاس بنګړي دی په رومال وتړه شرنګ و نکړي، د خار قاضي د ترنم خلاف فتوا ورکړي. له ښاغلي طاهر صافي صاحب څخه ډېره زیاته مننه. یقینا چې صافي صاحب ښه شعر لیکي، ډېر وخت د شعر نه لري شوی. البته د دغه ډول ادبي پروګرامونه هیله ترې کوو چې تلم زمونږ سره په دغه ناستو بهیرونو کې ګډون کوي، موږ راټولوي، ځکه اوس د پیسو په ځای کې دا دی. شاعران خو تل دغسې غربت وهلي وي. ډېره زیاته مننه ترې کوو. اوس هم ذاکر الله مخلص ته بلنه ورکوو چې راشي او شعر در واوروي. ښاغلی مخلص صاحب، بسم الله الرحمن الرحیم. لوګي تندې شوګيرې پکې راځي، لوګي تندې شوګيرې پکې راځي، ژوند دې هر قسم شیبه پکې راځي. کوشش مکو چې ډېر یاران پیدا کړه، کوشش مکو چې ډېر یاران پیدا کړه، زماران یارانې پکې راځي. غزل وي د مرګ دو سوداګر خبر هر ورځ راځي، د مرګ دو سوداګر خبر هر ورځ راځي. مرگ دا سوداگر خبر هر از رازی، دا گل پا پستی غیگا کی نا پرگ دی ظالم، دا گل پا پستی غیگا پچاس کو پشب نم کو سلمر ہر ورس رازی، پچاس کو پشب نم کو سلمر ہر ورس رازی. د مرګ د سوداګر خبر هر ورځ راځي، د مرګ د سوداګر خبر هر ورځ راځي. پمادی مہربانا اختر ہر ورځ راځي، دی خارتا پر سوغات کی یو سر ہر ورځ راځي، د مرگ دو سوداگر خبر ہر ورځ راځي. جانا نہ
درویش کڑے قسم دے مگر ہر ورس راسی درویش کڑے قسم دے مگر ہر ورس راسی مرگ دا سوداگر خبر ہر ورس راسی د مرگ دا سوداگر خبر ہر